اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. بارلګ جنریټر دی، دا یو ماشوم دی، دا مونږ اوسو کو دو داود نومې دی، د دې درې کاله عمر دی. دی تاسو جی د مردان یو مردان پراپر مردان دا د مردان دی کې بي کې خبر کو پوښه دی ماشوم ته تاسو ته چاوي دی دی دماغ کمزوري دی او تیلی سیمې بیماری ده. دا ماشوم بردیدل نشي، تیز تیز سلیش منډې وای منډې وخی خولې خو پې نه راځي، د شپې خولې پې راځي، خفه کېږي چیچل کوي، خفه کېږي چیچل کوي. ټیک شلو دا تاسو نه اوسه پورې په 1000 روپۍ لګېدلي. تاسو تیلی سیمې چې ده ینه ورکوي؟ څو ځلې ینه ورکوي؟ کومه تیلی سیمې ورته ویلي؟ کومه تیلی سیمې ورته ویلي؟ تیلی سیمې نوم یې ورته لیکلی. دا ماشوم ټول عمر کتاب چېرته غرمو ته سمړولی نه غرمو ته هم سمړ دا داود دا دړ کوي ماشوم دا راوړ دا د دې ماشوم مونږ چې نن ویټامن ډي ټیسټ وکړو. دا غریب بم خوشي دا یې والد صاحب دی. دا په دې کې لیس دین 8 ویټامن ډي نه ریکارډ کیږي. هیموګلوبین یې دغه دی، اشپادورای پکې نشته دی، کولیسټرول پکې کم دی، دیره وړي ورکول پکې دي او ورمو ته کېنه ورکړې. ستاسو لپاره سوچي دا ویډیو ګورئ، دا تاسو خامخا شیر کړئ. دا تاسو لپاره ویډیو دا تاسو به دا په یوټیوب ملاویږي نورې بیټیانې. نو یوټیوب کوم چینل چې دی هغه دا دی، دا ماشوم ته چې کوم مونږ ولیکل تاسو کوشش کوئ دا د وینې خپلو ماشومانو ته ورکړئ. دي کې دا 14 لکه یونټ ویټامن ډي شلو، دا ویکونو شو، دا زینو شروع، دا میبیک شروع، دا کیلپول شربت شروع، دا د چمجو شروع، والی پر اپ د وسپنې ځکه چې دی کې هیموګلوبین چې دی نو دغه دی دستی دلته لږ جنریټر آواز دی، بجلی نشته او کریټیکل ویټامن ډي کمی دی. او دا په انسان کې یو نیم سری دا د غړو نه جوړیږي، په پوستکي چې کله نور ولګي نو تاسو به 8 ورځې پس په دا غرمو ته کینی دریزن د ته هیریو تراپی وای. دا شروع شوی وا په 1861 کې، 1861 کې وا گریس خلکو کوله گریس. تاسو ته چې موږ نورې کمی ویډیو نه راځي تاسو ته ورته په یوټیوب ملاویږي. دا یوټیوب چینل دی اډلټ کارډیالوجیست یوټیوب. اته تاسو کله سبسکرایب کړئ نو څومره نورې ویډیو نه وچی دي اوبه تاسو ته خود به خود راځي. دا ڈاکٹر غلام فاروق ایڈٹ کارڈیالوجسٹ یوٹیوب، سبسکرائب دا چینل. دا ہیلیو تھراپی نو دا به یونان خلکو کولا، یونان نور د بیمارو اس حل نشتا په دنیا کې د ختمولو، صرف نور ته کیناستل، وړی خوړار، پخوانی ژوند یادول، چا کې چې ویټامن ڈی کمی چرته سوچ م کوي چې خبشي ځکه چې دلته کولمو نه کیلشیم جذب کوي، دا د کولیسټرول نه جوړیږي. کله چې په نور پوستکي معنی نور ولګي نو دا یونان خلکو دې به غرمو ته کیناستل، بیا د نور عبادت شروع کو. نو دا بیماری نشته، 84% خلک په دنیا کې د غلط تخیق نه مري. اصل کې دای د قنوري الله تعالی په پوستکي معنی ولګي نو هلته دې پری ویټامن ڈی 3 جوړ شي، بیا غ جګر ته لاړ شي، بیا ګردو ته، بیا کولمو ته راشي، دغه نه کیلشیم جذب کوي، دا ډوکو دپاره او د غاښونو دپاره. نو ځکه زموږ خلکو هم لاګانو کې دردونه، په غولو کې دردونه، جوړونه درد، غاښونه خاص کر غاښونه طبیعي وکړله. هاو میګنیشیم جذب کوي، نو میګنیش چا کم شي، دا سوچونه کوي، غوسه کوي، مسلې خراب شي، پټې کمزوري شي، زړه درزیږي، ایریږي، خطې سپینې څنګه چې موږ نه درې کړي، خولې خوندې خراب شي، خولې پې راځي، خپې سوځي لاسونه. بیا چې کله پیته نور وانر دی نو دغه نه کولیسټرول جوړ شي او زیات شي، اټیک وشي، فالج وشي، پیرې پر کله چې ویټامن ڈی په انسان کې کم شي یا په حیوان کې، نو پیرا تایرایډ هارمون سیوا شي، نو هغه ګردو نه نارمل کیلشیم جذب کیږي. کله چې پیرا تایرایډ هارمون سیوا شي نو نه جذب کیږي، نو زیات وزي، نو هلته جمع شي ګردو کې کاڼي وکي یوا. او بیا انسان ځناورو ته خو د کیلشیم ضرورت دی، نو دغه پیرا تایرایډ هارمون راولګي د اډوکو نه کیلشیم درې کوي. نو ماشومانو کې ریکارډ شو کی څنګه چې دا ماشوم دی تندیب کې پټو ټرو باسي خپیو لکه گئی، څو کوئی مازورو ماشوم دی، څو کوئی دماغي کمزوري دي، خلک په خپو ګرځي، استیمولي شو کی جوړونو دړو کی دملا دړو کی
غاکونه خرابېږي او سړی غونډکې شي غوږونو کې واړه واړه هډوکي دي هغه سړی نرم شي اورېدلی نه وي. بیا درېیم ویټامین ډي زینک جذب کوي د انسان قدرتي طاقت قوي کوي چې هغه طاقت چې جراثیم مړه شي. زمونږ خلکو د ټی بي کېږي دمي بیماري راځي مرۍ بار بار خرابېږي. روماتیک ډیزیز یو خاص بیماری ده چې کله مری خراب شي دغه یو شروع پس بیا یو جوړ پرسېدلې بل بیا د زړه چپ والو وي. روماتیک ډیزیز بیا کې دا اوسپنې والونه الرژین یو کې مختلف پوستکي الرژي زکام پلانه پلانه بیا کولون کینسر کې پروسټیټ کې سوری سیستم چې د خپې معنی سپین سپین شین را دي یو شروع چې غرمو ته کینې جګ جوړ شي یا د برګي والو چې غرمو ته څلور پې کینې جګ جوړ شي او شوګر وکی نو شوګر واحد بیماری دا چې واپس کی کوم خلک په غرمو علاقه کې اوسېږي نو 40 منټه غرمو ته اتر پکار دي پخې زنګنونه په اپته کې درې ځل ملټیپل سکلروسس لیپرسي جوزان بیماری کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم مالی ته وی یالي تاسو د مال کې شروع کوي د مال کې روټي ختمه وي تاسو سبا وی بیماری نه کیږي ډینګي نو دې بیمارو واحد خلک دی خل دا دی چې موږ یې ختمولې شروع کاولې شو لا محدود بیماری سیب د نور شواګانی شپیته منټه په پوستکي باندې ارتل دي او محفوظ استعمال د نور دا یو کس بیګا ته پوس کړو چې نارمل ویټامین ډي سوم نه نارمل ویټامین ډي بای جان دوم لري چې 105 نه کمیږي نو دیارلس کال او شپږ میاشتې سړي زندگی شارټ شي او کله چې د وڅ او لښتونه کمیږي نو اډو کې خو ټیک شو دا دوله ورک دا ورک تاسو یوټیوب چینل با سبسکرایب کوئ تاسو څومره معلومات دي تاسو به هغه ویډیو په ساده در رسی چا سبسکرایب کو مطلب پاساتی بوته ورسی نور تاسو دا اخیری ویډیو شو په فیسبوک پیج باندې باجه به کې شیر کیږي خدا چې څوک ګوري نو سبسکرایب هغه ته په خپل نور ویډیو اتوماتیک په خپل راځي یعنی څوک چې کوم یوټیوب څنګه چینل لري نو هغه باندې چې سبسکرایب کینو تاسو به هغه چینل په خپل راځي چې باز کسان سو بار یوټیوب دی د ماشوم لمون مو سلول لکه یونټ ورک لري چاته چې ضرورت یې غیدا سیس کی ٹھیک اوس کا بچو شاباس ګډ زندہ باد نو دا هیلیو تراپی وا په 1861 کې وخلکو کوله ٹھیک شو دا ویډیو تاسو سره موږ وس شیر کو او نورو غوړي خوري دا صورت انام دی ٹھیک شو نو به دې صبح کې دا په 2.5% خلکو کې ویټامین ډي دی نور شاکې نشتا کوم چې بار غرمو کې لکه څوک به ته چنګړې سوي دا ډېر ښه خلک دی او یا په پټو کې څوک یې وي کوي اوس خو نشتا او په پنجاب کې په 30% خلکو کې ویټامین ډي شته په کراچۍ کې 30 په شلو کې دي لکه اصل کې بیماری نشته 84% خلک په دنیا کې سي د غلط تحقیق نه بیمار دي حالانکه انور موږ لولې خدای را کړې چا سوچ هم نه دی کړی چې په سوابي کا په خونور نه لګې د خو دو خو موږ انور ولې چې موږ یې وکولې وړین خوړل کوچم خوړل نو هر شی ګند شوی دی ذهنونه ګند شوي خوراکونه ګند شوي ماحول ګند شوی هوا ګند شوی ځمکه ګند شوی خلکو به بره ګند کړي خو د الله انور نه دی ګند شوی حق شان انور دی خو کاش ځکه چې دا د انسانانو نه په ارتلي بیماری دي د الله طرف نه نشته که چې الله موږ انور ولې را کړی موږ څه خو هر څه فری کافر اوس انور ډېر کم دی اوکې نو تاسو دای پلار دی ٹھیک شو انشاءالله دا به جگ جوړ شي د تلیسی مې نشته د کارډ به موږ وګورو دا تلیسی مې ماشومان داسې نه وي دا غریب خو دغه دی ښه موږ وګورو اوکې تھینک یو دا چینل اګین تاسو ته به در رسی دا اخیری ویډیو شوه په چینل دغه باندې په فیسبوک په پیج باندې اوکې تھینک یو.